سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل سبيلا وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون بیگانی درس کی ددی خبری بیانو شو چې يهود او نسوارا یا نور کفار سمر چی دین و مسلمانان با ددی سرا دوستانا قلبی تعلقات او رابطا دانساتی او داغی وجہ دا ذکر شوا چی دی استاسو دین پوری ٹھوکے کئی نو چی کل دیو مسلمان دین پوری استہزا و مسخری کی گی نو دا انسان باوجود دا دینا چی دا دین پوری سوک مسخری کی او دیغی سرکینی او پاسی رضا بالکفر کفری معلوم دا شو دیم پدی خوشاله دی او پدی رضا دی او بیو فرمایل خاص کر اذان چې د خدای په غټو نخو کې یو لوی نخا دا اغي پوره استهزاء کوي او بیو فرمایل د دې وجه دا د مسلمانانو سره ځکه نه لګي چې مسلمانان خو په خدای باندې عقیده ساتي کتابونه مني د يهود او د نصارا او د کافرانو حال دا دی چې دوی خور وخت نه فرمانای کی پراتی اوس نننی درس کې د دې خبرې بیان دی چې دا يهود او نصارا او کافران خو مسلمانانو پوری تمسخور او خندا کوي خو خپل اصلیت تی نیر دی د دوی چې د بنیاد نه اصلیت سړی ګوري نو هغه خو ډېر ښکلی را روان دی د انبیای کرام علیه السلام په اولاد کې دی مونږ به دا وو چې د انبیای کرام علیه السلام وارثان دي
خورستو خویونا او کرتوتونه دومره خراب شو چې شیطان پی پیل شو. کم کار با چه شیطان لنور تا غب و یهود و نسوارا کو او داد سڑی دا پاره او دیر لوی عیبی چه دا سڑی پا مشرانو کی نیکان خلق تیر شوی او پا کشرانو کی ناکار خلق دا پیدا شید و اغا خزان سر بدنام کی. پیغمبر علیہ الصلات والسلام ته الله تبارک و تعالی فرمایل قل تدیت اعلان وک چې مون پوره مسخره مکوې ځان پوره لګو خان دی یهود او نصارا خو به مسخره کول مسلمانانو پسې. نو الله تبارک و تعالی دا آیاتون راولېګل قل علم ابغانی رحم الله د چار صدی اغی با فرمائل چی قل دا دا خدای پا کتاب کی امر اعلانی دی چی تا اعلانیت اور دی تا ہوا یا چی ولی دا منگ آزان پوری خنداغانی کوئی او دا موس پوری ٹوکی کوئی حل انبیوکم بشر من ذالک مثوبتا عند اللہ تاسو خو هغه خلک یی چې د چا د مشرانو نشادوګان او خندیران جوړ شو. من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة مخک بیان شف بما نقضهم ميثاقهم چې وای ما تکړه لعناهم الله وی مون لعنتیان کړو او چې کله نافرمانی شروع کړی نو الله پاک هم د دغه خلکو نا خنزیران او شادوگان جوړ کړو د بل څوک نو د يهود او نسوارو. روایتو کې د دې خبرې بیان شته چې مفسرین په دې باندې باقاعده تور باندې باس کړي چې بهیره قلزم پغاړه باندې الهخار دیکی دا خلق پاتے کی دلو دا سنگاڑی او مومن سنگاڑی پا میانو بانی مینم زیادی او دارنگی خکاریان پا کیوم نیر زیادی نخکار بیکو دا دی دا پارا دا خالی رز اصحاب سبت دی تویلے کی حضرت داود علیہ السلام دای منی کړو چې تاسو به د خالی پرز باندې ښکار نه کوي. اصحاب سبت سبت ویلې کیږي خالی تا او د خالی پرز باندې به دومره میانو چې او به ډکې وي. دوم د الله تبارک و تعالی امتحانو او د خالی رستون کې د دای د عبادت وا لکه څنګه چې زمنګا د جمعې رس د عبادتي د کرنګي د دای د عبادت رز دا هفته وا په دې باندې 24 غنټه پابندی وا چې په دې کې بعد عبادت نه علاوه بل سامان نه کوي. مونږ باندې لګ پابندی را دې مسله باندې ډیر کسان نه دی پوا چې کله د جمعې پرز باندې مؤذن آزاد وکي الموتبر الاذان الاول اولنے اذان موتبر دے دو اذانو نکیگی نو چه کل مؤذن لنبے اذان اکو نو ددی لنبی اذان نواخلی تر محلی تر منز پوری پا کم کم محلی کی چه کم تے منز کیگی نو ددگا منز پوری هر یو کار مکروه تحریمی دی چې تعلق د جمعې سره نی. لکه مثال یو سړی دی اذان واورید د محلی چې زما د محلی په مسجد جمعات کې اذان وشو او دی لګیا دی کار کوي د آبادۍ کار کې لګیا دی یا دکانې کولاو کړی دی د مکروه تحریمی ارتکاب کوي.
هو چې د کوم سيزونو تعلق داد جمعې سره دی لمبل وختم اختبار برول وغیرہ خوشبوئی لگول کپڑے اچول چې د کوم سيزونو تعلق داد جمعې سره دی دغه کارونه ناروانه دي خو چې د کوم سيزونو تعلق د جمعې سره نه دی هغه ټول کارونه ناروا دي دا پابندي په دې باندې دا د امت باندې دا په يهودو باندې دا پابندي 24 غنټې وا 24 غنټې کې با هغه بل کار نکو يهودو نوم شادوګان جوړ شوی دی او د حضرت عیسی علی السلام د امت نوم رستو داغی بیان کو مغینم شادوگانم خنزیران دور چو دا مسئلہ قاضی ابو بکر ابن العربی احکام القرآن کی لکلے دا او اشرف علی تانوی رحمہ اللہ یو کتاب لکلے دے احکام القرآن قرآنی احکاماتو بانے کار کرے دے پائی کیوں دا مسئلہ دا چھ آزان اول معتبر دے چ مؤذن اذان وکړو هر سړی به کار پریږدي دکاندار به دکانداری پریږدي زمیدار به زمیداری پریږدي دارنګي د چهل پهل دا ګرځیدل را ګرځیدل لارو کوسو کې ولاړه دا ټول سيزونه به پریږدي او هغه سيزونه به جای شي چې د کومو سيزونو تعلق د جمعې سره نو که اذان اول اوشو او یو سړی تقریر لمطالعه کوي یو خطیب نو دا مرخص او جایز دی ذکر دې تعلق د جمعې سره دی ذکر جمعه بل ولای نو د دین دا معلومه شو چې د دین علاوه به یو سړی یو کار نه کوي کني نو دې ارتکاب کوي د مکروه تحریمی نو په يهودو او نسواراو باندې هم الله تبارک و تعالی پابندی لګولې و هغه پابندی دا و چې تاسو به د خالی پرز باندې عبادت کوئ اخکار باندې کوئ په دې يهودو کې درې ډلې جوړې شوې یو ډله هغه و چې اخکارې کو دویمه ډله هغه و چې مسلسل منې کول مکوئ دا کار خدای منی کړی او د خدای ګوره عذاب ډیر سخت دی مسلسل نهی عن المنکر امر بالمعروف پہ کو امر بالمعروف نهی عن المنکر درې مډل ادا سیوا چې ساتي نصیحتو کستړی شول وېدن منی کیګینو دا درې ډلې په دغه ټیم کې جوړې شوې الله تبارک و تعالی د دینا خنزیران او شادوگان جوړ کړو خیر داتا شادوگان او تویل کیږي دا شادوگان ځوانانو نه جوړ شول او خنازیر خنزیران د بوډاګانو نه جوړ شول یو بل باقاعده پیجند حسیوا د جړانا سترګو نه به اوخ کتلی داغین علاوه بل سنو جعل منهم القردة والخنازير دغرنگی حضرت عیسیٰ علیہ السلام حواریینو مطالبه وکړه موږ له تیار درستخان پکار دے آسمان نا انزل علینا مائدة من السماء مائدة درستخان ته وی تیار خوراکی به پراتلی خو عیسیٰ علیہ السلام دیتی ہو ادب ذکر کړو وې د دې خیال بکوي چې سور خورې شي هغه خورې او ذخیره اندوزی مکوي انسان طبيعي طور او فطري طور د ذخیره اندوزای سیس خامخا کیری دې ذخیره اندوزای سره هغه برکت ختم شي دا سلاجی چې دی رو باسلې دی او فریجونه نو دا خیراتینا چې را خلق ذخیره اندوزی زده کی ولې چې پخکړې به سیوا شنو هغه خلکو خیراتی ورکو اوس پینځره دی هغه سالم کار کوي نو دا ذخیره اندوزی ده یو هر یو سهولت سره دی د مسلمانانو هغه برکت ختمی بهر صورت
نو دیتا حضرت عیسی علیہ السلام او فرمایل چې ذخیراندوزی به نه کوي د پیغمبر خبره اون مره د ذخیراندوزی به کولا کنی هر رز به خدای درستخان را وستو چې ذخیراندوزی شروع کړه دینم خدای پاک خنزیران او شادوگان جوړ کړو خدا اوسنی چې کوم خنزیران او شادوگان دی دا غنه دی درې ورځې پوری درې ورځې پس اغا الله تبارک و تعالی ختم کړو دا موجوده خنازیر او شادوگان چې دی دا مستقلن د حیواناتو قسم دی جعل منهم القردة والخنازیر وعبد الطاغوت او دای یهود او نسوارا بد طاغوت عبادت کو طاغوت هر هغه چاته ویل کیږي چې ما سیوا د الله نه وي نو ما سیوا د الله نه الله ته سر نخ کته کو او د الله نه ما سیوا د هر چا عبادت به کو طاغوت د دې مفسرینو ګړو معنی کړی دی یو معنی شیطان دا چې د شیطان تابعدارو د عبادت نه دغه عبادت نه مراد چې شیطان ته به سجده لګولا د عبادت نه مراد د شیطان دا دی چې د شیطان به منل او دا عبادت مونږ مسلمانانو کوو چې شیطان سوی نو بس هغه کوو د دې وجه نه شیطان وای وای خلکو خلک ما په ګناونو باندې تباه کړو او زه خلکو په استغفار باندې زه په محنت وکم ګنا په وکم بیا غید خدای نه بخنه غواړي استغفار کوي وای خلق می په ګناونو باندې تباہ کو زدی په استغفار باندې تباہ کړم جعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت د شیطان عبادت کوي اولئک شر مکانا الله فرمایل دی دیر ناکار دی په مرتبه کې خندا خو هغه چا د پاره جایز ده اول جایز نه ده مرتبه کې د سیوی نو یې يهود او نسوارا کافرانو تاسو له مسلمانانو په سر خندا کوي چې د چا د مشرانو نه خندیران او شادوگان جوړ شوی نو هغه د مسلمانانو مس پورې د مسلمانانو اذان پورې د مسلمانانو غټو نخو پورې خندا کوي الله وای دا خلق شر مکانا مرتبه کې ډیر ناکار دي و اضل عن سواء السبيل او ډیر خطا دي د نی غلارینا د نی غلارینا خطا دي و اذا جاءوكم قالوا آمنا په يهودو کې څه خلق داسي وو چې د جناب رسول پاک علیه الصلاۃ والسلام مجلس ته به کسان لېګل په خپل بنتلل خو څه کسان یې داسې جوړ کړو څه خزرج قبیله کې د منافقان زیات دي خزرج کې وو خزرجیان اوس او خزرج زیات منافقان تقریبا په دغه قبیله کې زیات وو نو یهودو با کسان د جناب رسول پاک علیه السلام محفل ته لېږل نو چې کله به هغوی لاړل قالو آمنا پیغمبر علیہ الصلات والسلام تبه وی من ایمان راوړی دی الله د آیاتونو راولی گل وقد دخلوا بالکفر استم فل کی ناس ته خود داخل لی په کفر سره و هم قد خرجوا به او اس قسم استادا محفل به اثر نه کوي کفر سره راغلی دی او کفر سره بدی مقصد دار دې دی په نسبانه قیمتي سرمایه کفر و. نو کفر به ځان نه جدا کو کفر سره براتل او د کفر سره بوتل والله اعلم بما كانوا يكتمون الله عز پویګم پاګه سوال چې دې زړونو کې څه پټ کړی دي وترا کثیر منهم يسارعون في الاسم والعدوان پیغمبر ته بوینی کثیر ډیر خلق لرا د دې يهود او د نصاراو نو يسارعون في الاسم چې دې منډي وای جلدی کې په ګنا کې د اسم د ګنا تعلق دی دی کی د حقوق الله سره دی والعدوان او د دې عدوان تعلق د حقوق العباد سره دی يهود او نصارا بنه د حقوق الله خیال ساتو
او نبه د حقوق له عبادو خیال ساتو د خدای د حقوق به هم خیال نه ساتو واکلهم الصحت او حرام به خورل یو صحت ته یو رشوت ته دی کې فرق دی صحت هغه حرام مال ته ویل کیږي چې کوم حرام مال قاضی یا جج په وخت د فیصله کې واخلي او ملزم غیر ملزم ثابت کی مجرم غیر مجرم ثابت کی دی طویل کی گی صحت نو دی یهود او دن اسوارا و عالمانو با اکلهم الصحت دا صحت اغسطو یو رشوت تی رشوت عام دی او صحت خاص تی رشوت دی طویل کی گی چی دی یو کار دا نکی گی دا غی دا کی دلو دا پارا یا یو کار لگ دے دا غید ڈیرو لو دا پارا لکہ دیو سڑی پوزیشن حق لکی گیو گیڑے واخلی او پوزیشن ورکی یا کم لس کسان دی تا پاگی کی دا غا حق لکی گیو تی اگی ترادن نکی دا ڈوگ بوگ ٹول دا دی ترشوت وے لکی گی اب یا پی سڑے عمرے کئی او وجونہ کئی دا غل پا میچا زبانی منزل دی پدی بانے نو عمرہ کب لی گی انہیں چی کم دے نو آج کب لی گی وآکلہم الصحت خورل دے حرام لرلبے سما کانو یعملون دیر بد دے آگا کانو یعملون چی دے کم عمل کئی بیو فرمائے لولا ینہاہم الربانیون والاخبار دے ونی نمانے کئی پیران ربانیون نمورات پیران دی درویشان دے ونی نمانے کئی ملایان عن قولهم الاثم د دې ګنا د کار نه او د آرام او خوراک نه لبی سما کانو یسنون د دې چپ پاتې کېدل او عوام نه منې کول د ګناونو نه ډیر بد دی هغه چې دی کم کوي خو د یهودو علماو ای به په خپل رشوتونه اغستل حرام به خوړل د دې وجه نه دا دوه طبقې د دې ذمہ داری اوس هم دا بیا بومی ربانیین او دا اخبار حقیقی پیران والاخبار علماء حق چې خلق بعد ناروونه منی کوي دی ته بنو ګوري چې خلق عمل کوي یا نه کوي خلق باندې اثر کوي یا نه کوي د دې ذمہ داری الله تبارک و تعالی تر قیامت تر دې پورې لګولې ده د یهود او د نصارا د علماوم دا ذمہ داری و خو چې کله غي د خپل ذمہ داری پر خدا الله تبارک و تعالی دا غي مذمتو کو د دې وجنه د درویش د پیر او د علماء ربانیین حق پرستو علماء دا ذمہ داری دا چې خلق ته بداه غنونو نشاندهی کوي او خلق بداغینه منکې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په یو روایت کې فرمایل ستاسو مثال دا آغا پتنگانو دے چھے اغای پور بانی زیو زان سوزائی او زما مثال پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل زتا سو دے شاتا نراکاگم دا دا پیغمبر ڈیوٹی وا چھے امت خوب ازان پا گناونو بانی سوزائی خود پیغمبر میں دا جو بداو چھے اغبا سوزولو لقلق نورکو او دا عالم دا پیغمبر وارث تے لہذا دا دبم دا ڈیوٹی چھ خلق بخوب گناونو بانے زان تبا کئی لیکن دا علماء ربانیینو ڈیوٹی دا دا چھ دی بخلق دا اللہ تبارک و تعالی دا عذابونو نا دا غور نا او دا آغا ناکار عذابونو نا بیرائی لولا ینہاہم الربانیون خدای دی یہود و نسواراولا علماء له زور ورکولی نه منی کوي سجل شوی دی پدی ربانیینو بانی پدی پیرانو بانی والاخبار او دی یهود او د نسوارا په ملایانو بانی لولا ینهاهم چې خلق نه منی کوي عن قولهم الاثم د ګنا د وینانا د دی وجه نه شاه ولی الله رحمه الله وای انسان کې درې قوتونه دي دا شاه ولی الله رحمه الله ډیر لوی عالم دی دیو کتاب سلور جلد کی ازالت الخفا تفسیری مواد پاغی کی دی
فتح الرحمن دے فارسی کی نو شاہ صاحب وہی پہ انسان کی دری قوتو ندی یو قوت نطقیہ دے دوینا قوتو وہی دو قوت نطقیہ چے کل خراب شی نو دروغ بوائے او وعد خلافی بکے او کنزل بکے او دویم نمبر دے قوت غزبیہ دوم انسان کی او قوت تے وہی قوت غزبیہ کی چکل فساد راگے نستا اسلحہ پا مسلمان اچتی گی قتل بکے جگڑے بکے دادی قوت غزبیہ کی فساد راگے او یو درم نمبر قوت تے قوت شہوانیہ قوت شہوانیہ دم یو قوت تے انسان کی چدا کل خراب شو بیا بسڑے زنا کئی او دارنگی پردو زنانو تا بگوری گویا کہ دا قوت نتکیه چی کل سمشنو سرے بدروغ نوائی وادا خلافی بنا کئی دا خلین بدا سی خبری نو باسی چی کمی خبری دا اللہ را خبگان ذریعہ گردی او قوت غزبیہ چی صحیح شو نو بیا با کافر بانے انسان دا سی وردی لکہ از مرے چی پو گیدر بانی جی یا بل ساروی بانی خو چونکہ دمون قوت غزبیہ خراب شوے دے فساد دے پکے نو مسلمانان خپلو کن خطیری او طول رس قوتوں نے پیو بل بانے استعمالی گی او قوت شہوانیہ دیکی چے فساد ختم شو نو انسان دے پاک دامن اگر دی او دل اللہ دمر لوی مقام اور کی چے پرشتوں نے دے دیر زیاد مرتبہ کے لار کی گویا کہ انسان یا دیر خکت رازی چے دے حیواناتو نمرا خکت شی او یا دے دمر اللہ تبارک و تعالی اچت کی چے پرشتوں نے لوی مقام اور کی دپ دی قوتوں سرام نو دے یہود او دے نسوارا دے ٹول قوتوں خراب شو قوت نتکیے خودم رخراب و سباب درس کے واو رئی بل رز وقالت الیہود ید اللہ مغلولا چھ خدای باتی مطالبہ اکڑا دے خیرات ورکے ولی دا اللہ لسونا تڑھلی دی قوت نتکیے خراب شو قوت غزبیے خراب و ٹول رز بے جنگ جگڑے کولی او قوت شہوانیے خدا سے خراب شو چھ دا زنان علاوہ بے بلکار نکو نو گوئے کہ جدا قوتو دا کل سی سی انسان دیر لوی مرتبہ آسے لگی او دا قوتو دا شاہ سے بوئی دا دا خدای کتاب سر سی کی گی دا خدای دا کتاب خاصیت دا دا قوت لطکی خدای برابر کی دا خلی قوت او دا رنگی غزبی قوتم خدای برابر کی او شہوانی قوتم برابر کی نو وی فرمائے قل او آیا پیغمبرہ قل دی یہود او نسوارا او تو آیا چی تاسو ولی مسلمانانو دین پوری خنداگانے کوئی موس پوری خندا کوئی آزان پوری خندا کوئی تاسو خو اہلی کتابی دخو خو اولادی اہلی کتاب پویا دے گئی نو که مشرکین مکہ خنداگانے کئی نو اگئی خو جٹتی امین دی دسن خبر ندی بلد کافرانو اولاد دنو یہود او نسوارا او تاسو خود خوخلقو اولادی او دو خوخلقو اولاد سرد خلقو میدو نوابستی نو قل تورتو آیا پیغمبر حل او نبیوکم آیا درنکم خبر تاسو تا بشرن پڑیر ناکار سر من ذالک دی یہودو نا من ذالک آد دی یہود او دنسوارا او دکافران او ناکارا مثوبتا پیت بار دبدلی اند اللہ اید اللہ دا طرفنا اللہ وی مسلمانان خو ناکارن دی یہود او نسوارا ناکار دی ناکار زک دی ملان او اللہ دا آقا خلق دی چھے اللہ لانت کڑے دے پدی یہود او نسوارا او بانے مسلمانان او بانے خدای لانت نرے کڑے وغضب علیہ خدای غصد یہود او نسوارا او تا او دے خیدے پدی غن کتاب کی چھے خدای غصد مسلمانان او تا
وجعل منهم القردة دا يهود و نصارى خان دي مسلمانانو پسي نو الله ګرځول دي د دې د مشرانو نشادو غانو خنزيرانو نو ځان پوری دي او خان دي و عبادت واغو تو دا يهود و نصارى عبادت کوي د شیطان د شیطان منی اولائک شر مکانا الله وای که یهود دی او که نسوارا دی او که کافران دی دیر ناکار دی پا مرتبه کی زن خوشحال دی وی دی پیغمبرانو اولادی خو عمل دی ذر برابر نده و اضلو خطا دی ان سوای سبیل دنی غلارنا و اذا جاؤو کم پیغمبر دو کپی نشی کل چی دی راشی تاسکا قالو نو دی بوی آمننا ایمان را وڑے دے منگا خود دی قوت نتکی اخراب دے دروغ وی وقد دخلو بالکفر پداخل شوی دی دی پا کفر بانے وهم قد خرجو او دی ازید دی محفل نا پا دے کفر سرا نو پیغمبر استا مجلس او محفل پا دی بانے اثر نکی زگد زد علاج نشتے والله الله تعالى اعلم خبويږي بما كانوا يكتمون پاغه سباني چې دای پټي الله خبردار دې پاغي باني وترى مخاطبت بويني كثيرن دير د يهود او نسواراونا يسارعون چې منډي وای جلدي کوي په ګناونو د ظلم په کارونو کې وَأَكْلِهِمْ أَوْ پَخُرْلُ دَدَيْكِ حَرَامُ لَرَا لَبِي سَدِيرْ بَدِّ آغَا كَانُوا يَعْمَلُونَ چِ دَيْكَ مَعْمَلُونَ كَيْ عَمَلُونَ دِيرْ نَاكَارَ دِي لَوْلَا يَنَاهُمُ الرَّبَّانِيُونَ وَلِنَمَنِ كَيْ دَيْ پِرَانْ خُفَلْ وَالْأَخْبَارُ وَلِنَمَنِ كَيْ دَيْ مُلَايَا نَانْ قَوْلِهِمُ لِسَمْ دَ وَأَكْلِهِمُ السُّحُتْ او دا حرامو دا خوراکنا لبیس دیر بد دی آغاق ما کانو یستاون چی دا مولایانو پیرانے کئی یو تگوائی دی خدای عزیز رد ایمان پا دولت خوش آلکی سمر آجت من دی اللہ حاجتون ایر فدفہ کی سمر بیماران دی شفائی کاملہ آجلہ مستمرہ و تنصیب کی سمر قرضداران دی اللہ قردو بوجھو نبی احسان کی ادائے گئے توفیق ور کی سمر بی اولاد دی خدای نیک صالح اولاد ولور کی بچا اولاد نا فرمانی تی تاد گزار فرمان بردار کی خدای دا قرآن زمین در طول مسلمانانو دا نجات ذریعہ اگر دی خدای پا قبر کی ملگر ثابت کی سفارش زمون در طول مسلمانانو نارینو زنانو پاک کی قبول و منظور کی مردگان دے اسلام دعا کی یاد کی چی خدای پاک کی قبرون دے جنت تباغچونا باغچا کی دے شیرین شاہ دا والد دعا کی یاد کی چی خدای پاک کی قبر دے جنت تباغچونا باغچا کی خدای پاک تے وسر دا خیر و دا عافیت بابلو کی خدای سمر پریشان حال لی خدای اغا پریشان ای تا تا معلومی دی اغا پریشان ای خدای پا خوشحال ای بانی بدل کی نفرتون پا منی محبت بانی بدل کی خدای دا چا ظاہری بیماری باطنی بیماری روحانی بیماری خدای زمان جسمانی و روحانی بیمارو خدای صحت ورکون کے تی خدای من سرد خیر او دا عافیت معاملہو کی خدای من سرد خیر او دا عافیت معاملہو کی دا ملگر سفر حج بانی زی دعا و توکی چی خدای پاکی دا سفر آسان کی پخپل دربار کی قبول و منظور کی دا کم خلقو تا چی اللہ دا حرمینو سعادت نصیب کردے دی خدای دی پخپل دربار کی قبول و منظور کی چی سوکن دی تلی اللہ دی اغیلوم اسباب مہیا کی اللہ دی اغیلوم اسباب مہیا کی خدایا کم ٹیم کی تزمنگ نساخ لدازی مکلے اوپا جوابانی جہلو لر جلائی لائن مطمئن